أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البلد مكية. سورة البلد مکی سورت تے. پا دی سورت کی یو رکو دا او 20 پاک آیاتون دی. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لام الف مد زبر لا، همزة قاف فش اق، سين زير سي، ميم پیش مو، اقسمو. لام الف مد دا وړکی مد دی، د دریو الف مقدار باندې با اوږدیږي. د یو الف مقدار یو سکند دی. حمزه قاف فش اوق، پنځه حروف داسې دي چې په هغې باندې جزم راشي. دغه پنځه حروف را تنبیږي. په هغې کې قاف طا با جیم دال دی. لا اقسمو، با زیر به ها کڑا زبر هذا، لام زبر ذل، به هذل کڑا زبر کڑی زیر الٹا پیش پا د یو الف مقدار اوږدیږي، یعنی یو سکند به اوږدیږي. با زبر با، لام زبر لا، بلا، دال زیر دی، بلدی. دلته کې آیات پوره شوی دی. وقف فکو، وقف دیته و چې اواز او سا دواړه بند شي، دیته وقف وایي. لا اقسم بهذا البلد، دال حروف قلقله کې راځي. دال باندې چې کله موږ وقف کو په دې به جزم راشي، دا به ساکن شي. نو را تنبیږي به څه چل به کېږي؟ را تنبیږي به. لا اقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. واو زبر وا، همزه نون زبر انت زبر تا، وانت نون ساکن دی. رستو تی حروف اخفا کې تا راغلی ده، اخفای حقیقی به کېږي دلته. حالم زیر حل میم دو پیش لم با زیر بی، حلم بی. دلته کې به اقلاف کېږي. تنوین نه بعد با راغلی ده، تنوین به په میم کې بدل شي، غنه به پکې کېږي. دې ته اقلاب وایي. ها کړه زبر هذا، لام زبر ذل، وانت حل بهذا. با زبر با، لام زبر لا، دال زیر دی، بلدی. بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. واو زبر وا، واو الف زبر وا، وا لام زیر لی، دال واو دو زیر دی، واو زبر وا. ووالد وا، تنوین نرستو حروف یرملون کې واو راغلی دی. دلته کې به ادغام مع عنه کېږي. د ادغام سره سره به غنم کېږي. کله چې د نون ساکن تنوین نرستو حروف یرملون کې کوئی حرف راغی، لام او را کې به غنه نه کېږي. باقي څلور واړو حرفونو کې به د غنې سره ادغام هم کېږي. ووالد وما ولد، میم الف زبر ما، واو زبر وا، لام زبر لا، ما ولا، دال زبر دا، ما ولد. ووالد وما ولد، لام زبر لا، قاف دال زبر قد، لقد دال برا تنبیگی. خوا زبر خوا، لام قاف زبر لق، نون لام زبر نل، خلقنل. همزه نون زیر ان، سین الف زبر سا، نون زبر نا، انسانا. دلته کې به اخفای حقیقی کېږي. نون ساکن دی، وروستو تی حروف اخفا راغلی دی. فا یا مد زیر فی، کاف زبر کا، با زبر با، دال دو زیر دین، کبدین. فی کبدین وقف دی، حری حرف ساکن کېږي. لقد خلقنا الانسان فی کبد. همزه زبر آیا، ح زبر یح، ایح سین زبر سا، ایح سا با پیش بو،
ایحسب حمزه یا زبر ای حمزه لام زبر اللام یا زبر لی اللی یا قاف زبر یق اللی یق دا زیر دی را زبر را اللی یقدر نون ساکن نغلی دی روست حروف یرملون کی لام دی لام کی با غنه نکیگی بیا نون ساکن دی روست تو حروف یرملون کی یادا لام کی با بلا غنه کیگی نون کی با پیا کی با مع غنه کیگی د غنه سره ادغام کیگی یا قاف زبر یق دال زیر دی را زبر را یقدر ایحسب ان لن یقدر عین زبر ع لام یا زبر لی ها زیر هی علیه همزه زبر ا ح زبر ح دال دو فیش دن احد وقف صورت کے باہری حرف ساکن کیگی ایحسب ان لن یقدر علیه احد یا زبر یا قاف واو فیش قو لام پیش لو یقولو همزه ها زبر اه لام کاف زبر لک تا پیش تو اهلکتو میم الف زبر لا میم الف زبر ما لام لام دو پیش لام لام دو زبر لل لام پیش لو ما للو با زبر با دال دو زبر دن ما للو بدن دو زبر دی د وقف صورت کې به یو زبر ختم شي یو بدلی په مقدار اوږدیږي یقول اهلکت مالا لبدا همزه زبر آیا ح زبر یح سین زبر سا ایحسا با پیش بو ایحسبو همزه لام زبر اللام میم زبر لم اللم یا زبر یا را زبر را ها الٹا حمد الٹا پیش هو اللم یرهو را باندې زبر یا پیش راشي را به پیړه ویلې کیږي زیر پر راغی باریک په ویلې کیږي نری به ویلې کیږي وړوکی مد دی د درې ولې په مقدار یا د یو ولې په مقدار یا د دوه ولې په مقدار به اوږدیږي همزه زبر اح زبر ح دال دو پیش دن احد ایحسب ان لم یره احد همزه زبر الام میم زبر لم علم نون جیم زبر نج عین لام زبر علم زبر لاها الٹا پیش هو علم نجعل له نون جیم زبر نج جیم برا تنبیگی عین یا زبر عی نون یا زبر نی عینی نون زیرنی عینینی وقف صورت کی با نون ساکن شی علم نجعل له عینین واو زبر والام زیرلی ولی سین الف زبر سا ولی سا نون واو دو زبر نو واو زبر وا ولسان و ادغام معن بکیگی شین زبر شا فا زبر فا شفا تا یا زبر تی شفتی نون زیرنی شفتینی ولسانا و شفتین واو زبر وا ها زبر ها وها دال یا زبر دی وهدی نون کڑا زبرنا وهدینا ها نون پیش هن نون جیم زبر نج وهدیناه النج نون مشدد رغلی نون مشدد کی با غنه کیگی دال یا زبر دی نون زیرنی وهدیناه النجدین فا زبر فا لام الف زبر لا فلا فا زبر فا لام قاف زبر لق فلق تا زبر تا ح زبر ح میم لام زبر مل فلق تحمل عین زبر ع قاف زبر قا با زبر با تا زبر تا عقبتا فلق تحمل عقبه وقف راغلی آیات پوره شوی دی دلته کې به وقف کیږي وقف چې کیږي اواز به بند شي سا به بند شي اخري حرف ساکن شي فلقتحمل عقبه واو زبر وا میم الف زبر مد زبر ما و ما همزه دال زبر ادرا کړه زبر را کاف زبر کا ادراک
میم لام زبر مل، عین زبر ع، قاف زبر قا، ملعقا، با زبر با، تا پیشتو، ملعقبتو، وما ادراک ملعقبه. وقف په صورت کې به ګولتا په ها کې بدلیږي. فا کاف زبر فک، کاف پیشکو، فکو، را زبر را، قاف زبر قا، رقا، با زبر با، رقبا، تا دو زیرتین، رقبتین. قاف حروف مستعلیه کې دي، اته حروف تاسې دي، په هر صورت کې هغه پیړ ویلې کېږي. په هغې قاف هم دی، قافه پیړ ویلې کېږي. فکو رقبه، حمزه واو زبر او، حمزه طا زیر اطقا، عین کڑا زبر ع، میم دو پیشمن، او اطعام، فا یا زیر فی، یا واو زبر یو، میم دو زیر من، فی یوم، ذال یا زیر ذی، میم سین زبر مس، غین زبر غا، با زبر با، مسغبا، تا دو زیر تن، فی مسغبت، او اطعام فی یوم ذی مسغبه. یا زبر یا، تا یا زیرتی، میم دو زبر من، یتیمن، ذال الف زبر ذا، میم قاف زبر مق، را زبر را، مقرا، با زبر با، تا دو زیرتن، یتیمن ذا مقربه. تنوین بغنه کیږي او قاف کې به حروف قلقله به کېږي. حمزه واو زبر او، میم سین زیر مس، کاف یا زیر کی، او مسکی، نون دو زبر نن، او مسکینن، ذال الف زبر ذا، میم تا زبر مت، را زبر را، ذا مطرا، با زبر با، تا دو زیرتن، او مسکینن ذا مطربه. ثا میم پہ ثم، میم زبر ما، ثم، میم مشدد به غنه کېږي، نون مشدد، میم مشدد دواړه به غنه کېږي، د غنې نه بغیر میم مشدد او نون مشدد نه ادا کېږي. کاف الف زبر کا، نون زبر نه، کانا، میم زیر می، نون لام زبر نل، منل، لام زبر لا، منل لا، ذال یا زیر ذی، نون زبر نه، من الذین، حمزه کڑا زبر آ، میم زبر ما، نون واو پیشنو، آمنو، واو زبر وا، تا زبر تا، وتا، واو الف زبر وا، صاد، واو زبر صو، وتا وا صو، با صاد زیر بس، صاد با زبر صب، را زیر ری، بس صبری، بابت را تنبیگی، صاد حروف مستعلیه کې دي، پیړ به ویل کېږي، را باندې زیر دی، باریک نری به ویل کېږي. واو زبر وا، تا زبر تا، واو الف زبر وا، وتوا، صاد، واو زبر صو، وتوا صو، با لام زیر بل، میم را زبر مر، ح زبر ح، بالمرحه، میم زبر ما، تا زیر تی، بالمرحمتی. وقف په صورت کې به ګولتا په ها کې بدلیږي، بالمرحمه. حمزه پیش او، لام مد کڑا زبر لا، اولا، حمزه زیر ای، کاف زبر کا، اولائکا. حمزه صاد زبر اصحا کڑا زبر حا، با لام پیش بل، اصحاب. میم یا زبر می، میم زبر ما، میما، نون زبر نا، میمنا، تا زیر تی، میمنتی. اولئک اصحاب المیمنه. غټ مد دی، د 15 الف په مقدار به اوږدیږي. صاد حروف مستعلیه کې راځي، پیړ به ویلی کېږي. وقف چې کله کېږي ګولتا به په ها کې بدله شي. اولئک اصحاب المیمنه. واو لام زبر واللام زبر لا، ولا ذال یا زیر ذی، نون زبر نا، والذین. کاف زبر کا، فا زبر فا، را واو پیش رو، کفرو.
با زیر بی حمزه کڑا زبر آیا کڑا زبر یا تا زیرتی بی آیاتی نون الف زبر نا بی آیاتنا همین پیش هم بی آیاتنا هم حمزه صاد زبر اس حا کڑا زبر حا بالام پیش بول اصحاب المیم شین زبر مش حمزه زبر ام مشأ میم زبر ما تا زیرتی مشأمتی اصحاب المشأمة وقف چکل کی گلتاو پا حاکی بدلش والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمة عین زبر ع لام یا زبر لی حامیم زیر هم علیهم نین نون الف زبر نا را میم دو پیش رم میم پیش مو نارم مو میم حمزه پیش مو نارم مو تنوین نرست حروف یرملون کی میم راغله ادغام معون نبکیگی او میم مشدد ده نو میم مشدد با هم غنه کیگی صاد زبر صا دال زبر دا صا دا تا دو پیشتون مؤصدة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم.